د پکتیا ولایت مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي ریاست مسؤلین وایي واک ته د اسلامي امارت په بیا ځلي رسیدای د دې ولایت د مرکز سربیره په ټولو ولسوالیو کې د مخابراتو د فعالیت اړوند سروېګانې کړي چې له ډلې 10 سایټونه فعال کړي او نور هغه به په نږدې راتلونکي کې خپل خدمات پیل کړي. د مرکز په شمول موږ په ټولو ولسوالیو کې 22 سروې ترسره کړې چې اوس په لاندې پوره لا سنتانونه بیرته اوس فعال خدمات وړاندې کوي، فعال شو، خلکو ته نورمال خدمات وړاندې کوي. هغې د جملې نه څلور چې امټین په اټوما نوم به تبدیل شوی دی په مرکز ګردیز د ولایت ساحه کې بلمنزلو په ساحه کې د خټاوي په سیمه کې 4 انتنونه پرجې خدمات وړاندې کوي، هغه فعال شو. اوس ښاغلی هجرت وړاندې زیاتوي د یاد ولایت لرې پرتې او هغه سیمې چې د مخابراتو برخه کې ستونزې لري دوی ته لومړیتوب لري. هغو څاروي موږ ته کړي دي ابتدایي څاروي، انشاءالله په لاند وخت کې به د هغو خلکو ستونزې مشکلات حل شي، نیو انتن به ورته نصب شي، 2G 3G پرجې خدمات به وړاندې کېږي انشاءالله. د یو خصوصي شرکت 4 سایټونه چې تازه یې په فعالیت پیل کړی د اړوندو سیمو اوسیدونکي ترې رضایت څرګندوي او په خبره یې چې د پخوا په پرتله پکې مثبت بدلون ویني. مخکې چې کله موږ کار کوو په واقعا په کورونو کې چې موږ د نیټ نه کار کوو ډېر ځای به کار کوو، خو دومره سل په سل کار نه کوو. اوس الحمدلله ډېر راضي یو چې موږ کله په کور کې د نیټ نه کار اخلو، داسې ویډیو موږ ډاونلوډ کوو لکه چې بیخي زیات ډېر اپلوډ کېږي. په خصوص د نیټ چې دی ډېر کمزوری و، اوس چې د نوټ بیخي ماشاءالله ښه شوی دی، ښایسته شوی دی او شبکې هم ښه داسې پوره فیصدۍ سره کار کوي. د یادولو ده چې د پکتیا اوسیدونکو په ځلونو د مخابراتي خدمتونو د لا پراختیا او د انټرنیټ د بیو د کمښت غوښتنه کړې ده.